خدای ته فائدې ذکر کوم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې د ځان نه به داسې خلک نه جوړوي. حدیث کې راځي چې دا وی چې زه به د خپل مشر د مسلمانانو د بادشاه او د خلیفه حاکم خبره اله منم کماله سره کړو، او که سیر نه کړو نو زما بیعت مات، زه باغي یم، زه بغاوت کوم. دا فائده یاده کړي. موږ خو خوله نشو وازولی، که خوله وازوي څوک راته وي دا درباري ده او څوک وي دا د حکومت مولا ده. او عجیبه دا ده چې زه کله بیان وکړم چې د حاکم وخت طاعت په کار دی، د هغه خلاف بغاوت ناروا دی، نو دا هر یو پارټۍ والا زما هغه بیان د خپل حاکم سره لګوي. او جی عمران خان یاد کو، جی نواز شریف یاد کو. زما نه د نواز شریف سره کار دی، نه د عمران خان سره کار دی، نه د بل او د بل. زما کار د قرآن او د حدیث سره دی. ورب الکعبه کې مې دا سر ګرپیږي که نه د یېرې نه، چې یاره دا سړی د پلانۍ پارټۍ والا دی او دا به وي دغه به وي، هېڅ پروا مې بینیشتي چې څوک هر څه وایي. زما کار د حق سره دی. د حاکم خلاف بغاوت چې مسلمان یې، د هغه خلاف بغاوت کول حرام دی. اگر که ظلم کوي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم که ملا د له ووایي جیل ته دې واچوي، مال د نه والي، بیا به هم بغاوت نه کوي. دا خبره زموږ هر دور کې ده، الحمدلله. نه زه ګورې په سیاسي مولیانو کې یم او نه د پارټیانو نه متاثره کېږم. دا هر دور کې ده چې کوم حاکم راغی او مسلمان خلیفه راغی او مشرو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا نه دي ویلي چې اے مسلمانانو، د پلانۍ پارټۍ مشر که د باندې راغی نو بیا به بغاوت نه کوي، ابلې نه کوي. دا کوم ځای کې پیغمبر ویلي دي؟ او دې بعضو ته دا حدیثونه اله رایاد شي چې کله د ده د مرضۍ مطابق حاکم راغلی، پیغمبر وایي نه چې بغاوت به نه کوي. بیا چې دغه حاکم راشي، بل راشي، هغه لاړ شي، بل راشي، بیا نه حدیث شتي، نه قرآن شتي، نه د سلفو لار شتي. دې ته وایي د خواهشاتو تابعداري. ورب الکعبه دا د قرآن او حدیث تابعداري نه ده. دین خو دې ته وایي چې یو خبره ته بده ګڼې، یو مشر تا سره ظلم وکړي، زیاتې وکړي، بیا هم ته د الله او د الله د پیغمبر منې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي صحابه کرامو ته؟ وایي په تاسو داسې وخت را روان دی، صحابه کرامو ته وایي، چې ستاسو ظلم، ستاسو حق به خوړی کیږي او تاسو سره به ظلم کیږي. فما تأمرنا یا رسول الله؟ نو موږ به څه کوی د الله پیغمبره؟ وایي اسمعوا واطیعوا، خبره به اورئ، اطاعت به کوی د مشر. اگر که ستا ملا ووی، اگر که تا جیل ته واچوي، اگر که تا نه مال وخوري، بیا به مې صبر کړي. نو د هغه حدیث فایده مې ته ذکر کولی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړی د دې نه چې ته به داسې نه کوې چې زه د خپل مشر خبره اله منم که دنیا یې راله راکړه، او که دنیا یې رانه کړه یو زه بغاوت کوم راوځم. دا خو د شریعت طریقه نه ده. او که چېرته د حاکم او د مسلمانانو د مشر خبره منل وتړلی شي په دنیا پورې، دا خو ټوله دنیا ګډوډه شو. ځکه چې نه هر حاکم دا طاقت لري، او که طاقت لري نو هر چا ته د رسېدو طاقت نه لري که نه. نو اوس به هغه سړی به د حاکم مني چې دنیا یې وله ورکړي، او هغه یو به نه مني چې دنیا وله نه ورکړي. داسې خبره شو د ځان نه صحیح سلفیان او د قرآن او حدیث تابعدار جوړ کړي. او د زما د بیانونه چې کوم ملګري نشر کوي او د دې سره د دې مشرانو د تصویران لګي، دوی ته هم زه دا وایم چې د الله نه ویرېږي، د خپلو خواهشاتو کار مه کوئ. کله زما هغه زوړ بیان راولي د یو سره ولګي، کله د بل سره ولګي. او خلک وایي تازه بیان وکړو چې هغه تیر شوی حاکم په حق و، تازه بیان وکړو بل پارټۍ والا په حق و. زما څه کار دی د یو سره او د بل سره؟ زموږ کار دې سره دی چې قرآن او حدیث کې څه دي، په هغه عمل کوو. ورب الکعبه، که د لوږې نه مړ کېږم که نه، بیا به هم عق ویم کوم چې الله او د الله پیغمبر ویلي دي. که مې جیل ته واچوي، که مې ټوکړي ټوکړي کړي یو مسلمان باچا، بیا هم زه دا نه یم چې د خلاف بغاوت جایز دی. امام احمد ابن حنبل رحمه الله په جیل کې پروت و، په کوړو یې وهلی و، امام و د دې امت، سزاګانې، زخمونه، قسمه قسم سختې په هغه باندې راغلي. هغه به په هغه جیل کې لاس اوچت کړو، یا الله زموږ دې مشر ته هدایت ورکړي. بغاوت بغاوت سوچ هغه نه کوو. او دی ورور روډ ته راوتې وي، وړو ګران شوي ټماټر وي، 2 روپۍ ګران شو، څه کوي روډ ته راوځي؟
توخن نقصان جوړ کو هیڅ فایده دې ونکړه. کله که موږ قرآن او حدیث باندې صحیح عمل شروع کړو کنه نو الله به زموږ د ټولې مسلې حل کړي. او دې ته صرف سوچ کوو موږ کې مشکل دادی یاره زموږ هغه مشر غلا وکړه ښه دروغې ووي او دوکې ورکړ او دی او دغې ته څه یې ته دروغ نه یې ته دوکې نه ورکې ته د ګناه کارونه نه کې ته د پردو جنکو سره رابطې نه کې ته په فیسبوک او واټساپ او په دې شنو باندې چې ته غلط څه دي نه کتلي ته داسې له اسمان نه راکوي شوی چې په تا باندې به مشر دیس راځي لکه څنګه چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه اعمالو مطابق بیا زمنګ سره چې دی نو هغه کار کیږي هغه شان نو د الله نه ویرېږي د مشرانو مبارکي د الله نه ویرېږي د مشرانو مبارکي او که څوک دا وایي چې دی درباري مولا دی نو بیا به ما د یو کس دفاع کولی که زه درباري وایي ځکه چې دا و کېدی نه شي چې ټول حکومتونه ماله پیسې راکوي کېدی شي هر حکومت مال پیسې راکړي چې زما باره کې خبره کوي نه بیا خو زه په یو طرف ته نښتی لکه څنګه زموږ په دې ملک کې بعض مولیان دي که نه څوک فضایل د یو بیانې څوک فضایل د بل بیانې هغه د هغوی سره دي. زه دا وایم که هغه د دې ملک حاکمان دي که هغه د پاکستان دي که هغه د افغانستان دي که هغه د بنګلهدېش دي که هغه د کویت دي او که هغه د هر مسلمان ملک دي د مسلمان حاکم باچا مشر خلاف بغاوت کول د بشریت کې حرام دي. اوس واضح شو نو زه د کوم حکومت مولا یم په دې ټولو کې یو وویل یو د یوم نه شو ځکه زه به هله د یو وویل چې کله ما یو راټینګ کړی یو پلانې او علانې او دا بس وی کنه دوی د یاره مړه دوی د سعودي عرب د دې بادشاهانو جیرانو خبره کوي او د دوی اطاعت او د دوی خلاف بغاوت دا صرف د سعودي عرب باره کې د نظریه نه ده دا خو د هر د مسلمان حاکم په باره کې دغه نظریه الحمدلله زمونږ و د اویبه او انشاءالله په دې باندې به مرو او په دې باندې به الله ته مخامخ کیږو او الله ته به دا وایو چې یا الله په خپل حق باندې غلي پاتې شوي یو که موږ سره ظلم هم شوی دی موږ غلي پاتې شوي یو که موږ سره زیاتی هم شوی دی موږ غلي پاتې شوي یو یا الله ځکه چې ستا پیغمبر راته ویلو چې بغاوت به نه کوئ ځکه چې د دې د لاسه امت کمزوری کیږي د دې د لاسه مسلمانان کمزوری کیږي. متفق یې که نه خواهشاتو تابعداري مه کوئ ها چې کله حدیثونه یو ځکې پټ کوئ او کله بل ځکې پټ کوئ یو مولا نه و خاص یو د خلکو خو ته مولا وایي دا خلکو هم ګیرې والی ګوري بس مولا نه پورته هغه وایي پیغمبر وایي چې زما امت به په دریو یا فرقو کې تقسیمیږي ټول به جهنم ته ځي یو به جنت ته ځي هغه سیاسي پارټي یاد کړه کوم سره چې دی وایي هغه به جنت ته ځي. دا استهزاء نه ده په قرآن او حدیث پورې دا ټوکې نه دي قرآن او حدیث پورې د الله نه یره پکار ده الله دې موږ د قرآن او حدیث باندې عمل کوونکی جوړ کی د قرآن او حدیث باندې عمل ډېر ګران کار دی ګوري ډېر ګران کار دی. ابو العظما دې ملګرو ته وي ما کله چې موږ دې عام دا متعصب مقلدینو ته د رف الیدین او د امین بالجهر او د حدیثونه بیانو نو هغوی تاویل کوي او تاویل راته وایي مني نه و زموږ په دې بعضو د سلفیانو او حدیثو کې داسې بیماران شتي چې دی به بل ته وایي ته حدیث نه منې او ته دا نه منې بیا چې د حاکم په باره کې او د حاکم د اطاعت په باره کې ده ته حدیثونه بیانوي بیا دې هم دغه وایي په شان شي مقلدینو په شان حقه حدیثونه بیا تاوي راتاوي نو تا کې هغو کې څه فرق دی خو هغوی د رف الیدینو حدیث تاوي راتاوي ته د حاکم د اطاعت حدیث تاوي راتاوي. یو سړي به کې ابو العظما ته ده وایي دی ډېره ناشنا وایي خبره کوم چې ته لاړه په فایده منه ځکه چې منهجي مسله ده وی دا صحیح خبره ده چې پیغمبر وی چې د حاکم وخت د مسلمانانو د مشر اطاعت به کې د الله په هغه خبرو کې چې هغه د الله نافرمانی په کې نه وي خو چې حاکم خو د سړي زوی وي که چې حاکم ظالم خو نه وي که چې حاکم ما وی اسن آشنا ذهن دی چې حاکم د سړي زوی شو حاکم ظالم نه وي اوس دا واوره چې حاکم ظالم نه ته بغاوت کې بغاوت به ته کله کې چې کله ظالم وي که نه نو پیغمبر تا ته وایي بغاوت به نه کې
چې ظالم نه بیا خو پیغمبر ته ته ویم نه چې بغاوت مکاو پوه شو کنه چې کله حاکم د الف نه د یا پورې پوره مکمل برابر یو دا کېدی نه شي چې داسې حاکم دې راشي چې هغه دې د الف نه د یا پورې بالکل برابري که چېرته حاکم بالکل برابري او هر چا ته د هغه حق ورکوي نو بیا ضرورت څه دی چې خلک علما نصیحت کوي چې بغاوت مه کوه که ته وایې که نه وایې خلک یې نه کوي نصیحت ته اله ضرورت راځي چې کله په حاکم کې کمی زیاتوي او لازم به کمی زیاتوي ځکه چې د الله بندګان دي انسانان دي کمزوري دي داسې دا مې خبره کوله که دا نو دی به م وسوي زه سلفي یم وایي دا چې وایي چې دا به هله مني چې حاکم د سړي زوی دی م وایي زه سلفي یم زما دا خبره عامه ده الحمدلله په مونږ کې دا صفت دی سلفي نه چې مې خپل ورور د مور پلار نه پیدا که نه غلط کار کوي هغه ته وایم ته به غلط یې ځکه زمونږ کار د قرآن او د حدیث سره دی ولله الحمد به والله دې د قرآن او د حدیث په تابعداري کې مونږ له مرګ هم راولي خانو منافقانو تعلق ټول د څه سره و د مال سره دی که مال ولا پیغمبر ورکو جو ډېر خوشحاله دي ازار قربان د دې دین نه څه مزیدار دین دی څه ښایسته دین دی او چې څه به میلاو نه شو نو بیا به دوی په پیغمبر باندې عیبونه لګول او غوسه به و